أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زما د يوټيوب او د فیسبوک د چینل ملګرو، امید ده چې تاسو به روغ او جوړ یئ. نن زه الحمدلله تاسو سره یو داسې ویډیو باره کې راغلی یم چې هغه ډیره اهمه او ډیره ضروری ویډیو ده. تاسو مهرباني وکړئ دا ویډیو پوره وګورئ او زمونږ د چینل سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن بټن دباو کړئ چې زمونږ کومې نوې ویډیوګانې راځي چې هغه تاسو ته دررسي، او هغه ویډیوګانې زمونږ پوره پوره وګورئ. په دې ویډیوګانو کتو کې به ستاسو هم خیری او نور مسلمانانو به پکې هم خیری. ستاسو نه چارې ستاسو مخې ته څه مسله راغله او زمونږ ویډیو تاسو کتلی، نو تاسو بل چا ته هغې مسله باره کې ډسکشن کولی شئ. دا جی نن زه تاسو ته په دې غنی په باره کې یو څو فواید د غنی وام. دا یو قدرتي سیز دی، قدرت پیدا کړی دی، خو ده ډېرې زیاتې او ډېرې بې انتها فائدې دي. لیکن دلته د صرف د جګر په باره کې، د اینې په باره کې او د زیړی په باره کې دا تاسو ته یو څو خبرې کوم د غنی باره کې. دا جی د چا چې هر قسمه، د چا چې څنګه زیړی په نومې چې زیړی، که هغه هر رنګه زیړی، نو انشاءالله انشاءالله د الله پاک په حکم سره دا غنی دا موسم دی شروع شوی دی، او غنی چوپی ګنډیرۍ چوپی، او د دې چې کوم رس دی شربت دی نو هغه څکیو. خاص کر نن سبا د زیړي دا مسله ماشومانو ته ډېره زیاته راغلې ده. خاص کر ماشومانو ته د زیړي مسله نن سبا ډېره زیاته ده، نو کوشش تاسو کوئ چې ماشومان ته تاسو غنی اوبه ورکوئ او ګنډیرۍ ورته ورکوئ، او خاص کر دا تازه غنی په پټو کې شوی دي. دا زراغلی ما ساره ساره کې یو پټی ته راغلی ما، په دې کې خو دا غنی ډېر خوري نه دي، او به هر حال غنی چې کوم دی نو الحمدلله د غنو فصل تیار شوی دی. تاسو دا غنی ورته ورکوئ، او بل ماشومان تاسو د نور نه ساتئ. کومو ماشومانو چې زیړی، احتیاطي تدابیر دا کوئ چې تاسو د نور نه ساتئ، او هغه تاسو ګرځېدو ته ډېر مه پرېږدئ. ګرم خوراکونه هغه له مه ورکوئ چې ګرم خوراک بالکل ستاسو نه هغه اونه کې چپس وغیرہ، چورن وغیرہ او بسکټ وغیرہ دا سیزونه چې نه خوري. نو انشاءالله دا غنی چې چوپی، نو امید درم نه کوم چې په یو هفته او لس ورځو کې به، یو هفته کې یا په لس ورځو کې به دو زیړې مکمل کنټرول دي د الله پاک په حکم سره. غنی نور هم ډېرې زیاتې فائدې دي. دا ګوردې چې کوم دی نو صفا کوي، ګوردې صفا کوي، متیازې صفا کوي، مسانه کې چې کوم دی چې څه ګند بلی هغه ختموي. نو غنی تاسو کوشش کوئ چې غنی خالص غنی د فټونه چې کوم راځي دا غنی تاسو استعمال کړئ. دا به ستاسو دپاره ډېر زیاته د فائدې خبره یو، او نور دا چې په بدن کې کم د اوبو کمی نو هغه دا برابرۍ. اصل کې دا د الله پاک یو نعمت دی. په ژمي کې که مونږ تاسو وګورو نو اوبه نشي څکلی، او زمونږ بدن ته د اوبو ضرورت وي. نو مونږ ته الله پاک داسې آیټم پیدا کړل چې هغه آلریډي په ژمي کې وي. مطلب تاسو وګورئ، مالټه دا، کینو دی، گنے دی، دا په اوړي کې نه، دا په ژمي کې. نو چې دا په ژمي کې د دې د وجه نه الله پاک دا په ژمي کې پیدا کړی دي چې دا زمونږ د فائدې دپاره دي. چې په ژمي کې یو بدن ته د اوبو ضرورت وي، اوبه مونږ نسکو، نو دا د هغې متبادل دی. نو دا ډېر اهم سیز دی، او تاسو کوشش وکړئ که چا باندې زیړی نشته نو هم دا استعمال کړئ. انشاءالله چې چا ته زیړی څه تکلیف وي نو بس لس ورځې یا په یو هفته کې به د هغو دا ټولې مسلې د الله پاک په حکم سره ختمې شوي. او زه ستاسو نه اخلم اجازت، او زمونږ ویډیوګانې خصوصي درخواست تاسو ته چې مخکې شیر کوئ او ګورئ.